یو اختر مناوی اغه ته وی عید میلاد النبی سشه وته وی لګرو وایا سینو پولیس راشی بو موزی دی ته سوای عید میلاد النبی د دې په اسلام کې هیڅ ثبوت نشتا. اسلام کې سو اختر دی دوا، یو تسوای عید الفطر بل توی عید الاضحی، دا دو اختر د اسلام یو انتخابی نشان دے. اس بار بار الله رب العالمین دا مسلمانان را جمع کی، الله رب العزت انسانان و تا د اجتماعیت تعلیم ور کی، دو وڑو کی اختر پا موقع باندی یا پا دی اختر کی دا یو راز او دا یو فلسفه پرته ده چې مسلمانان دی متحد شي، مسلمانانو کې دی اتفاق راشي، اور مسلمانان دی د یو الله په نوم باندې د یو الله د پاره یو ځای ته راجم شي. د وړوکي اختر دا موقع یا د لوی اختر دا موقع یا د جمعې دا منز یا د جمع دا منز دا مسلمانانو ته د اتفاق او د اتحاد دعوت ورکی. الله هر ټیم مسلمانان را جمع کوي چې اے مسلمانانو را جمع شه او د خپل یووالي مظاهره وکړي او خلقو تدا اوخه چې مسلمان یو متفق او متحد قوم دی. زکه کلا کستاسو اتفاق نوی، کلا کستاسو اتحاد نوی، بیا بتاسو د دشمن مخ ته ذلیل او رسوای او د دشمن مقابله وکولی نشه. نو الله جل جلاله مسلمانانو تا یو لوی تعلیم ورکی او فرمای چې اے انسانانو، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. تو کد مشرق سرا تعلق ساتی او کد مغرب سرا تعلق ساتی، ک شمال کے اوسی ک جنوب کے اوسی، خطا سو طول د پارا د الله جل جلاله طرف نا دا قانون مقرر دے چ انما المؤمنون اخوا. اے انسانانو، چاچی کلمہ ویلی دا، چاچی د لا الہ الا اللہ آواز کلے دے، چاچی دزلنا دا من لی دی چی نشتا لائق دا عبادتو، چاچی دزلنا دا من لی دی چی نشتا حاجت رواو مشکل کشا، نشتا دے دا انسان دا عزتو دا ذلت مالک، نشت دے بغیر د اسباب و امداد کو ان کے مگر صرف اور صرف سوک دے. نو د چاچی د زلطار پدی خبر لگی دلی وی او سوک چی د ایمان کلمہ وائی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سوک چی دا ایمان دا ویدار وی آغی طرب قانون مقرر کڑے دے. اللہ جل جلالہ دغ خلق تا فرمائی انما المؤمنون اخوا، مومنان طول پخپلو کی رونا رونا دی، یو مسلمان با دبل مسلمان سرا زڑکی بغض نساتی، زڑکی با حسد نساتی، یو زړه کې با مسلمان د خپل رور د پاره بغض نه لري. زکه خو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خپل او ارشاداتو کې فرمایلی دي چې اے زما امتا، لا یحل لمؤمن
د یو مؤمن مسلمان د پاره جائز نه دی یحجر اخاه فوق ثلاث لیال چې د خپل مسلمان رور سره د درو ورځو نه زیات خبکانو کی دا مسلمان ل جائز دا مسلمان ته جائز ندی الله فرمای انما المؤمنون اخوه مسلمانان خپلو کې روړه روړه دي د مسلمانانو به اتفاق وی د مسلمانانو به اتحاد وی الله رب العالمین دا اتحاد کلا د اختر په منسره خای چراجم شه په یو کلاو میدان کې په یو کلاو ځکه ټول په صف کې ادريږي یو بل سره ضرور والے مظاهرو کې خپل اسلامی قوت خپل دینی مینا دا مسلمان دی غیر توخی چې خلق پوی شي چې مسلمان یو موټی دی متحد دی متفق دی د دین دا هم معلومیږي چې الله رب العزت د مسلمانانو اتفاق تا قوم له اشاره ور کوي غیر مذهب قوم د اسلام نه عاری قوم د اسلام مقابله کوونکی خلق نن غواړي چې مسلمان تس نس شي او مسلمان فرقه فرقه شي زکا کله چې مسلمان متفق وي کله چې مسلمان متحد وي کله چې د مسلمان تعلق د خپل مذهب سره وي د قران او د احادیث او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شي نو یو قوم بیا مسلمان له شکست ورکولې یو قوم بیا مسلمان ته شکست ورکولې یو قوم مسلمان ته شکست ورکولې نشي مسلمان ته د اتفاق دعوت ده ټول میاش د روزه اونی ولا عبادت سره عادت شوي نو یو لوی فلسفی طرف ته اشاره ده سوال راځي چې د اختر مونز د پاره اذان ولې نه دی شوی د اختر مونز د پاره څوک بانګ وای تاسو خدا سي ودناس یا لکه چې نن مم روزه ده چا خو خطا کړی نه چې نن مم روزه ده کوجل لټولو کنه ماشاءالله نن تاسو لوی واړو یو شان یې زکه چې د ماشومانم کوجه ده تاسو هم کوجه ده نو یو برابر یې ټول کوجه دي بیا خو آواز کوي کنه د الله بندګانو کنه د هغه زړې روزې غا اثر لا پاتې ری پاتې ری صحیح هوا الله دې خیر وکړي پوخا د اړ روزې وې نو چته هندو مسلمان شوه وو نو خلق وته مبارکه ورکول چې مبارک شه چې مسلمان شه مبارک شه چې مسلمان شه اغه ډیر زیات خوشاله او خلق په پیسې منسته لیډر خوشاله آیو وته وی چې په دې خوشاله مبارکو دوکان نشي ورپسې د اړ روزي را روانې دی به بیا هندو کی نو په خو بګران روزي وی خلق به کمزوري شي اوس خدا سو سر کې غنا نو आवाज کوي د الله د یو والی متعلق نو عرض می دا کو یو اهم سوال راځي چې سو وجدا چې د اختر مونز ته اذان نشتا د اختر د مونز د پارا د الله اکبر جدا आवाज اونې لګي دو سو وجه کی دی شي مسلمان ته الله دا پیغام ور کوي مذهب اسلام دا یو کلچر ور کوي دا یو خبر او دا یو پیغام مخې ته کوي الله فرمایي د ورځې په 15 زله आवाज کې دو الله اکبر الله اکبر حي علی الصلاه حي علی الفلاح الله فرمایي روزانه په आवाज کې دو زما کور تراشا زما کور تراشا اے زما بندگانو همیشه به ما را بللې ما به دعوت درکو زما د طرف نه به اذان درکې دو په دعوت به د الله کور تراتلې د رمضان المبارک لوی عمل مو ادا کو روجی مو اونی سلی اوس خو زما کور سره عادت شوه بغیر دعوت زما کور ته راځه بغیر دعوت راځه بغیر اذان راځه تو خو زما کور سره عادت شوه تو خو مسجد سره عادت شوه نو دیو جنې د الله اکبر आवाज نه لګو د اختر د مونز د پاره جدا اذان اونکو دید وجنا چې تروسه هوتم ملموي ململ خلق دعوت ورکي الله فرمای د رمضان روجو سره تما ته دمر محبوب شوي ما ته دمر نږدې شوي
چې بغیر د دعوت زما کور ته راځه دا خو ستا خپل کور دی. دا لویه فلسفه پکې پرته ده. مسلمان ته وایي چې د عبادت ځای سره ځان بلد کا، د مون ځای سره ځان بلد کا. خو مسلمان دا داسې قوم دی چې دی په روژه کې خو د جومات ډکي، خو په څنګ د اختر مونځ شي جومات داسې خوشی شي ته به وایې که چرته دې روژه کې د مقبرو نه مړي مانځل راتلل. هغه یو ملاوي د اختر د مون نه پس اعلان وکوي الله مو وبخه د روژې نه بعد هم ټول کال به زمونږ جومات کولاوي د جرندې اچولو اجازت نشته، که څوک مانځل راځی نو بے شکه چې راتلی شي، ځکه چې اسی خو مسلمان مانځه ته نه راځي. نو ما عرض دا کو اسلام د یووالي فلسفه ورکوي. اسلام کې انسانانو ته دا تعلیم دی چې تاسو یو شی. الله فرمایي انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم. مؤمنان خپل منځ کې رونا رونا دي، تاسو هم د دې منځ کې جوړ جاړې راولئ. مسلمانان به د اختلاف شکار نه جوړئ. نن مسلمان یو لاس یو جبا یو خله دی او د الله په کور کې دی عبادت ادا کوي. غیر قومونو ته دا پته ده چې مسلمان کمزوری کې د مسلمان زور ختمه، نو د هغې طریقه دا ده چې مسلمان کې اختلاف راوله، فرقه فرقه یې کا. کله چې مسلمان فرقه فرقه شي، کله مسلمان ډله ډله شي، د ده زور به ختم شي، د ده طاقت به ختم شي. وایي د یو پلار ګڼ بچي وو، ډېر زامن وو. هغه د لختو یو ګېډې راورېبه او یو یو لخته به بچیله ورکوله ویدا ماته کا ازوی چې به یو لخت راواغسته چې کلس شو هغه به ماته کړه، بیا بله ورکړه ټک شو هغه ماته شوه، بیا یې د لختو یو ګېډې ورکو ویدا مات کا په ډیر زور کو خو ګېډې یې مات نه کو. پلار ورته وی بچی د دینه د څه سبق حاصل کو؟ هغه ورته وی پوه نه شوم. وای بچی تاسو ګڼ رونه یې، کله چې تاسو ځان ځان لای، کله تاسو جدا جدا یې، نو څنګه چې یو لخته په اسانه ماتیږي داسې به یوازې یوازې تاسو دشمن په اسانه ماتی، او څنګه چې د لختو غټ ګیډې نه ماتیږي دک کسې چې تاسو متحد او متفق یې، دشمن به تاسو ماتولې، دشمن به تاسو خرابولې نشي. نو مسلمان ته دې کې دعوت دی چې متفق شه، متحد شه. دو قسمه اتحاد دی، یو اتحاد مذهبي دی چې مسلمان دې د فرقواریت شکار نه جوړیږي. دا فرقواریت که پکې امریکا جوړی هم د دې مسلمان دپاره عظیم دشمن دی، او که دا فرقواریت په مسلمان کې عالم دین جوړی دا عالم دین هم د قوم او د عوامو دشمن دی. عوام خو پوهیږي نه، هر مولا ځان ته جنډا، د هر مولا د پټکی ځان ته رنګ، د هر مولا د تنظیم ځان له رنګ، د هر مولا د افکارو ځان له رنګ، ځان له نوم. قوم فرقه فرقه کې تقسیم کړی دی. یو مولا وایي ده پسې مونځ نه کیږي، بل مولا وایي چې ده پسې مونځ نه کیږي. آخر بیا مسلمان کم یو شو، هر مولا نه چې تپوس کې د بل مولا متعلق وایي ده پسې مونځ نه کیږي. اے عوامو د دې اختلاف شکار مو جوړیږي، اے عوامو د اتفاق سوچ ولرے. اول خو قرآن او حدیث دکې، کم عوام چې د الله دا قرآن زدکی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دکې او عمل کې راولي، اگر قوم سوک ټوټه کولې، اگر قوم سوک فرقه فرقه کولې، اگر قوم سوک جدا کولې نشی. مسلمانان دے متحد شی، مسلمانان دے متفق شی، مسلمانان دے یو بل سره مینا او درد شریک کی. صحابہ کرام چ سو چتو، د صحابہ کرام چ سو مقام وو، د صحابہ کرام چ سو روب وو، د اغه روب غټ وجه داوا چ اغه متفق او متحد وو، د یو بل د پار په اغه قوم کې احساس وو، درد وو، جذبه وو، اتحاد و اتفاق و. غالبا غزوه یرموک مقلا جهاد دے، او د جهاد په مقبان دے صدری صحابه کرام زخمی شو،
کله چې زخمی شو انتہائی د تند په حالت دی صحابه او د تند نه بس مری ډیر چغه یو صحابی ول چې آه مطلب دا چې ما ته تند لګیدل دا یو صحابی په منډ راغې اغه صحابی ته د اوبو ګلاس مخه تکو چې اوبو اس کا اغه صحابی چې کله په ګلاس په جام په پیاله خله کې خدا نو خوا کې یو بل صحابی پروتو اغم زیرګیو کوي آه دې د تند په حالت ته د تند نمری خو چې د خپل رور د بل صحابی آه ووړې دو نو خبرې نشو کولې کو په اشاره سره داسې کړو چې دې صحابی ته اوبه ورکه دې زمانه زیات حقدار دی اغه صحابی پیاله بل صحابی ته نږدې کړه کله چې بل صحابی په شونډو باندې پیاله کې خدا او ابونه گوٹ کو نو خوا کی بل صحابی وی آ یعنی ما تا زیادت تندرا کلی چی اغت ورنیز دیکو نو اغلوم بنی صحابی طرف تا دد نظر شو نو دیکس دا سکلو چی دتا پیالا ورکا اغلوم بے هم و داغا حقم زیاد دے کلی چی دی صحابی اغلوم بی کس تا پیالا نیز دیکلا دا تند دلاس او دا تکلیف دلاس آغا شهادت امون دو شهید شو چې دې دویم صحابی ته پیاله نږدې کړه ا دویم صحابی هم شهید شو چې ا دریم ترالو هغه هم شهید شو د صحابو تاریخ وګوره اے د سپینو ډکو والا بوډا صاحبا اے زما د کلین شو والا ورونو لګ د صحابو تاریخ باندې نظر واچوئ صحابه کرام یو هم د تند نمری بل ته مقور کئی درې واړه د تند په حالت کې د دنیا نه لاړل یو هم اوبو نسکلې او د دې وجه نه مړ شول د دې وجه نه شهیدان شول چې هر یو وی چې دا بل زمانه زیات حقدار دی ته د کم صحابو نوم اخلې ته د کم محمد مصطفی نوم اخلې ته د کم قرآن نوم اخلې دا نن ولې نن مسلمان د یو بل سره مشتو گریوان دی نن ولې ته صرف د پولې او د پټي د وجنا په خپل رور باندې ډزې کې ته ولې نن د ډیران په سر باندې د خپل رور دشمنی په سر باندې اخلې لکه د صحابه او تاریخ وګوره لکه د صحابه او مقام وګوره لکه د صحابه او رور ولی وګوره اغه صحابه خزان مرگ لور کئی لیکن د بل صحابی د وجنا گٹ اوبو خلی تن نس دے کئی اے مسلمان ننستا سحال دے کم کلمہ چ د لا الہ الا اللہ اغه صحابه ویلوا پ کم کلمہ باندې چ اغه صحابه مسلمانانو ام اک کلمہ مون وایو کنا وایو لیکن پ اغي کې دمرا انقلاب را واستے دے پا ما اتا کہ ذرا انقلاب نشتا سو جرا یو وجہ خدا رہ چھ ما اتا ہزارو فرقوں کی تقسیم یو قرآن منگ شاہ تا غرزولی احادیث تا محمد مصطفیٰ منگ شاہ تا غرزولی او بیا امت پا ذر ہا فرقوں کی تقسیم شوے اے عوام قرآن وورے قرآن زدکے متفق بشے قرآن عمل کرا والے اتفاق بمنصیب شی اللہ رب العالمین تمام انسانان تا اعلان کی واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اے خلقو پا قرآن و حدیث منگول کلکی کے ولا تفرقوا ڈلے ڈلے مکے گے کم قوم چے ڈلے ڈلے شوے دے کم قوم چے فرقہ فرقہ شوے دے اگے قوم مثال نن پا کشمیر کے اگورا کشمیر کی دا مسلمانانو سر ظلم کی گی کہ نہ کی گی کشمیر کی دا مسلمانانو دا خزو عزتونا تار تار شو کہ نہ شو پا افغانستان چے کل روس و امریکہ رالا دا اگا خلقو عزتونا تباہ و برباد شو کہ نہ شو تاسو گورے تاریخ گورے کم قرطبہ کہ چھ امام قرطبی رحمت اللہ علیہ غند عظیم مفسرین درس کولو آگا قرطبہ کے علماء اختلافات شروع کرو علماء جنگ جگڑے شروع کرے قرآن و حدیث پر خود الفرقے پس روان شو مذہبی تشددو کے ان خطل تعصباتو کے ان خطل آگا قرطبہ چھ لس زر طالبان با پکناس تو دا قرآن و حدیث در سنہ بے کول کل چھ غیر ملکی خلق رالل اگا قرطبی دا مدرسے نے خلق اوباسل او خپل اس پہ راوستے پا اگا قرطبی مدرسہ کے اس پہ اگڑاو لے فیدہ ہوش بگو نقصان دا چا دلاس ہوشو
د عوامو د لاسه نه، د هغه سړي د لاسه چې په منبر رسول هغه د فرقواریت دعوت ورکو، د هغه چا د لاسه چې په منبر رسول باندې هغه د اختلافاتو دعوت ورکو. رونو نن متفق شه، رونو نن متحد شه، قسم بالله کم قوم چې اتفاق کړی دی الله پاک قوم باندې خوشحالی راوستی دی. دا نه چې ټول امتونه دې متفق شي، یو د دې مسجد او د دې کلی خلکو چې اتفاق وکړو، قسم بالله د هر ظلم خلاف دا قوم آواز اوچتولی شي. خو چا دا عزم کړی دی چې مونږ به په قرآن او حدیث یو کیږو؟ هیڅوک دې عزم ته نه دی تیار. ولې؟ که د قرآن او د حدیث دعوت ورکې، د قرآن او د سنت دعوت ورکې، مقابلې ته په سپین لباس کې د غټ پټکي سره، د خیسته آواز سره، د ښه طاقت سره داسې مولا لګیا دی چې هغه بستا ذهن کې انتشارات چوي، یره جی دا خیرات نه منی، یره جی دا صدقات نه منی، یره جی دا د قبر عذاب نه منی، یره جی د منځ بدل دی، یره جی جی د مذهب بدل دی. نا جی نا نا، دا د اختلافاتو دعوت دی، دا د فرقواریت دعوت دی. وای داسې عمل وښیه چې په قرآن او په حدیث کې نشته. دا خو یو میزان دی وبتلو، که د چا عمل او د چا خبره د قرآن او د حدیث سره برابر وه، مونږ تاسو ټول به منو که نه به منو؟ د چا دا عزم دی ما سره او د چا دا د زړه نه اراده ده چې کومه خبره دی د الله په کتاب کې او د محمد مصطفی په احادیثو کې ثابت کړه، که سر می پیزی هم به منم، څوک په قرآن او حدیث دی قربانۍ ته تیار دی؟ انشاءالله د ټولو د اعظم دی. دویم، چې یو خبره د الله په کتاب کې نشته، د محمد مصطفی فرمان کې نشته، د صحابو په عمل کې نشته، هغه که د هر څومره معتبر سړي آواز دی، مونږ به انشاءالله د هغې ملګرتیا نه کوو او صرف د قرآن او د حدیث ملګرتیا به کوو. په دې د ټولو عهد دی کنه. کله چې یو قوم دا عهد وکړو، په الله مې د قسم وي، ته خو یو ځل د قرآن او حدیث ته رانږدې شه، ته خو یو ورځ د الله او د الله د رسول اطاعت ته رانږدې شه، ته ګوره چې الله ستا قرضونه څنګه ختموي، ته ګوره چې الله ستا پریشانۍ څنګه ختموي، ته ګوره چې الله ستا ټینشن څنګه ختموي، ته ګوره چې الله رب العالمین ستا بیماری د کور نه څنګه ختموي، او ته بیا ګوره چې الله رب العالمین ستا نصرت څنګه کوي، الله ستا امداد څنګه کوي. خو نن چې مسلمان ذلیل او رسوا دی، وجه دا ده د الله کتاب پریښی دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث پریښی دی. کله چې یو سکول ته سټوډنټ ځي او د سکول لباس وانه شي، استاد او داننګي پی ټی آی مخکې په گیټ پریدي، پی ټی آی ورته وایي کنه چې واپس شه، ډریس دې بدل دی، لباس دې بدل دی. نو چې د مسلمان لباس د مسلمان لو قانون د قرآن او حدیث سر برابر نه وي، الله به رد کوي که نه به رد کوي؟ زمینداران غوا ساتي، کله چې غوا پی بس کی، یو غوا چې پی بس کی، زمیندار د هغې غوا خبره کساب سره کوي که نه کوي؟ نو کم بندگان د الله چې د الله عبادت پریږدي، د الله د دین زده کړه پریږدي، آیا دک عوام الله به ذلیل کوي یا رسوا کوي که نه به رسوا کوي؟ اے خلقو، دا نن چې رنگ رنگ عذابونه دي، کله د کرونا په وجه باندې، کله د ډنګي ماشو په ذریعه، کله د اوبو د سیلابونو په وجه، الله گواه دی چې د دې خالص وجه دا ده چې مسلمانانو د الله دین پریښودلی. داسې یو ګناه چاته معلومه ده چې هغه نن په دې ملک کې نشته؟ معلومه ده چاته داسې یو ګناه چې هغه زموږ د اسلام باندې جوړ شوي ملک کې مسلمان نه کوي؟ د مخکنو قومونو، د شعیب علیه السلام قوم په نافتول کې کمی کو، الله تباه و برباد کړل که نه؟ دا قوم نافتول کې کمی کوي که نه کوي؟ د لوط علیه السلام قوم د علکانو سره بدکاری کوله، دا ګناه نن عام موجود دی. بعضی قومونو شرک کولو، دې قوم کې شرک موجود دی. بعضی قومونو شراب خوری او جواری کولا، دې قوم کې جواری موجود ده. د تیرو قومونو هر عزا هر گناه نن دې امت کې موجود ده. الله گواه ده چې په دې امت خو قابل ده دې چې د اسمان نه په اور را نازل شي، د اسمان نه په کاڼي را وریږي. دا خود الله رحم دی په دې امت باندې چې الله مونږ باندې په یو ځای عذاب نه راوري او الله مونږ هلاک کوي نه.
ورنہ امت زان دے مقام ترس اولے دے چھ دے دا عذاب مستحق دے کد اللہ دین تا مونگ رانیس دینشو پا قرآن و حدیث مونگ عمل جوڑ نکو نرونو تباہ و برباد بشو درب اعلان دے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت عید الناس پا اوچاو پلوند چی سا عذابو نرازی سا پریشان رازی بما کسبت عید الناس دا دے غٹ وجہ اغا عملو ندی کم چی خلق کی آخری خبر کم چکل امت دا اللہ پا دین مین پریخی دا دا اللہ پا نم باندے ننگ پریخے دے رونو اغا قوم اللہ ذلیل کرے دے او اللہ دا دین دا کار دا دا ادنا سیزنو نهم اغستے دے علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ لے دیر لے عالم تیر شوے دے یو اہل حدیث عالم دا اغا ترجمہ کرے دا شیخ زبیر لیزے سے او الدرل الکامنہ فی آیان المعت سامنہ کی یو واقعہ ذکر کرے دا چی مغل یو قوم وو اغی کسا خلق چی کم دینو اغی نصرانیت عیسائیت قبول کو بیاد اغا قوم دا یو رواجو چی اغی با در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاخی کولا و دیر پارا بے رز مقرر اولا خلقو پروگرام رزی کنا جلسی بھی کنا اغی با جلسہ مقرر اولا چی پا دی جلسہ کے با در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاخی کو دیر لوی مجمن استرا یو تقریر کون کی را استو او اغا تقریر شروع کو در رسول اللہ پشان کی دیر بدی را دی شروع کرے دیر نازیبا الفاظ استعمال کرل دک کٹیم کی مسلمانانو او اغی سر گولڈاکس پیو خدا مسلمانان پا دین نپویدل چی دا زمون پیغمبر پسی سوئی تا سے سادہ مسلمانانو چی رخپل دین ننو خبر ابودا نا چاہتا بوس کرو ویستا سو دا پیغمبر سنم دیوی قائد اعظم خبر پوئی کی گنا نو بس اغا سیو چی نبی قائد اعظم گنو نو چکل دی فادری دا رسول اللہ پشان کے بد ردوی دی مسلمانانو پہ غیرت نکو دی گولڈاکس پی ناسا پا ورو دانگل سٹیج تا ورو خطو اگا تقریر کون کے پادری دی مرے نونی سو راوی بغاو چی راوی بغاو اگی ججانو دا فیصلہ اکڑا چی دا دی مسلمانانو اشارہ دی اس پی تکڑے را او دی راغلی دی وزمونگا سٹیج تا تقریر کون کے وجل دی مسلمانانو وی مونږ به اشاره ولې کوله وی دستا سو پیغمبر پسې بدې وی مسلمانانو وی مونږ خپل پیغمبر نه پیژنو د تاسو وای خو وی کې دی چې دغه پیغمبر کې کمال او هغه وی سوال نه پیدا کیږي چې پیغمبر کې کمال او هغه وی آسان حل دی وای دا سه به وکړو چې بل کس تقریر شروع کې مونږ به پټ شو داس په به وتړو نو پته به ولګي بل خطیب راوستو هغه د رسول الله په شان کې ډیر نازیبا الفاظ استعمال اول ډیر بدی را دی وی ډیر کنزلې شروع کړل د سپی ځان غلې کړو ناسا په بیا ور ټوپ کو چې دا پادری دې مرې نه 1900 او خلی پہ کی خدا نو علی تے خلی رستو کلا چی دمرکنڈے والا مات کو او جدائے کو دک کٹین کے چو قوم و قتل نو دول زر کسان مسلمانان شو او اغا دا مغول خلقو اغا عیسائیانو دا اعلانو کو چی مذہب اسلام یو دا سی دین دے کل چی مسلمان پا دی مذہب باندے غیرت نکی کل چی مسلمان پا دی دین باندے غیرت نکی اللہ دا سپون ہم دا خزمت اغستی شی رونو چې یو سپیکی دمرا غیرت راضی چې د رسول الله په ناموس باندې آگا خپل جذبه اظهار کی نو مسلمان له پکار دی او کنه دی چې خپل دین د پاره دی ویخشی پکار دی کنه دی پکار مسلمان له پکار دی چې د خپل قران او د حدیث تابعدار شي رونو د اختر دا موقع مسلمان ته د اتفاق دعوت ورکي څنګه چې نن په یو سب کې متفق او متحد اولاړي ام دک سے متفق او متحد شا دا قران او حدیث د خپل جند یو لار او غنا پدی باندې یو شا اختلافات ختم کا کچا سره د کور کې نه لګی دا نن د اختر ورځ د سلام ور سره او کا د ډیرو خلکو نه په پلاران او مور خپي چانه چې پلار خپه د لال شا په سر باندې خکل کا او جاړه ورتا مافي تو غاړه د ډیرو خلکو نه به مین دی خپي دا جوند راضی دا اختلافات نن لال شا ورته او جاړه خو خوراک ورته اوسا دا اختر مبارکے کے ورت لگ ستخ پیتا ہائپ ور کا خوشحال ہے کا چانہ ب گاونڈے خپئی چانہ ب رشتہ دار خپئی انشاءاللہ ٹول سر بندن روغ کو دا اللہ در زارا پارا کنا
یو شے مسلمانانو خپل منس کې اختلاف ما جوړوي په قران او سنت باندې یو شے بیا خوشالو ته ګوره بیا امن ته ګوره بیا چې کم دې خپل طاقت ته ګوره سمره چې ځان ځان لکېږي یو یو فرعون برازي او هغه بم وجني الله رب العالمین دې اول مالا را پسې تاسو له عمل کولو توفیق راکی او اخر دعوانا ان العالمین د حاضر مجمع ایمان سلامت نصیب کا یا رب العالمین سمره خلق چراغلې دې قدمونه دې نیکه تلو کې واچوا یا الله در رمضان المبارک د میاشت روجی مونی ولی یا رب العالمین ته په خپل دربار کې قبول او منظور کا رب مونږ به د روجو هغه سے خیال نی ساتلې څنګه ستا فرمان دے خو یا رب زمونږ د ټوټه پوټه محنت په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کا رب څنګه چرند د اختر په مقدم مسلمانان راجم شوی دی او اتفاق او اتحاد طرف ته اشاره ورکی رب دک کسی په قران او حدیث باندې متفق او متحد کا یا الله د دشمن خلاف د پولاد او دیوال جوړ کا یا الله د اسلام د پارستنی وګرځوا رب په کورونو کې چکم زنانو ورته غوږی خده یا الله دغه زنانو هم د عقیده او د عمل اصلاح وکا یا الله سمره خلق چې دې زیته په درون نظر باندې ګوري یا رب العالمین ته داغي مل شاو داغی نصرتون او کا یا اللہ دا مسجد پا یولو یا مدرسہ باندے قبول کا یا اللہ دا زید دین مرکز کا یا اللہ دا زید عمر عظیم مدرسہ کا چھ دی کلی ما شمان الوی والو پا کدا اللہ دین و قرآن و حدیث دکی یا اللہ دا زید جماعت دی کلی دا پارا یو رانا و گرزوا یا اللہ دا دی کلی دا پارا یو شم و گرزوا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و